بسم الله الرحمن الرحیم اے ما خواگو مشران و کشران و ځوانان السلام علیکم تاسو لپاره پاتہ نشتا چې ما په خپل ځانی د ټول فاټه د پوره څورا قربانی ورکړی دي څورا مې منډې وړې دي ما الیکشن چې بایکر صرف ما منشور په پہله صفحه باندې 34 صفحات باندې مشتمل و او په هغه باندې صرف دالی کلی شیو چې بای انزمام زنه منم مال افسران وی چې تا دا ډېر خر نه دی کړی چې بعد دی کړی ما تر مو چې نو سره مې بعد کړی انزمام زاسین نه منم چې الیکشن مبای که ما زده الیکشن بایک هیڅ خبره نشته خو زه انزمام نه زه وسم نه منم نه مې منلی ده بله ورځ چې موږ وغوښتلو زه پولیټیکل غوښته یم زه نه پولیس غوښته یم نه نور چا غوښته یم زه پولیټیکل دوه ځلې ټلیفون کړی پی ایس ایف ما وی تر مو څه خبره چې ته راشه بس چې زه لاړم ما چې هر څوک ته په موقع باندې ما کوشش د تلو واپسې وکړه خو چونکه زه پرې خولم نه بالکل داسې هغه وم نو ما خبره تاسو ما تقریر وګورو تاسو ما هغه تقریر پر وکړه چې ما کومه بغرزه کړې ده ما باندې کومه هغه وخت کې کومه هغه راغی که نه زه حیران وم خو ما څه کړي وی بیا چې زه نه وی ما انشاءالله په خپل زړه سپک کړه ویته ویلې مې دي ما هغه وګورو چې ما کومه هغه د تقریر کړې د هغې تاسو یو ټکی وګورو چې هغې ما څه کړي ما ویته دا ویلې ما له وی چې یو کنځلې ونه کړې ما چې زه کنځلې نه کوم خو زه ډېر په جوز به تک ما په جوز تقریر کړه او دا مې ویلي دي چې زه به یې خبره سه که دا شهر تا په درې کې ننه جوړ کړی ی ته یقین ساته چې بیا به ډېر حالات خراب یې خو دا تاسې تڼا جوړه کړې والا نه په کی ډی ای کې جوړه کړې په دې ځای کې جوړه کړې ده دا چې تا څه وکړو دې ځای وکړو خو اوس هم درته زه تجویز هم درکوم مشوره هم درکوم چې زموږ څومره قومونه شپږ قومونه دي دوه دوه تنه د قوم په سر وغوړه شپږ تنه د پولیټیکل یا د حکومت هر څوک چې وي هغه د حکومت ته وي او دولس تنه د موږ د یوه کمیټې جوړه کړلی شي چې په کمیټې څه فیصله وکړه هغه به موږ منو ته ماله دا وایه چې دا څوره خل لږ غوندې خلک راغلي ما د خلک تقریر دی ما ګورو بیا هغسې بیان ورکوو که ما غلطه خبره کړي ما غلط د قوم هغه کړي ما انشاءالله تعالی زه د قومونو د خپل قوم د ټولو قومونو زه عزت خیال ساتم د ټول پاټه ساتم او ما دا خبره چې زه به انزمام نه منم اوس یې نه منم بیا یې نه منم تاسو له پاته نشته ایمرجنسي کوي ګوره تاسو څو پې راغلي دا مشران ناست وو او ما ډي سپي صاحب ناست وو څه نامه یې د صنوبر خان ما ورته دا وویلو چې صنوبر خان ګوره چې رانه شي بایي موږ خفه کېږو صفه یې ته چې درې له به نه راسي ما د مو اپریدي ده دا وکار صاحب وکار اس اچ او له ویلي چې ګوره مه راسه بیا چې څه وشو پرون په تقریر کې مو چې موږ غلط کار نه کوو تاسو موږ غلط له فټ کوو و سمته چې مشورې نه بغیر یو کار نه کیږي دا بالکل زه سره نه منم او که تاسو دا وایئ چې په دې ده کې زه ما په خپل تا د زړه وخت کړه په همدا مې ورته ویلو چې زه به یې نه منم زه هغه کار به کوو چې موږ د قومونو ما ورته دا خبره وکړه چې ما 14000 چې سبا سټ وټه اخیستی ده او زه د قومون نه مشوره ونه اخلم زه د قومونه ټول قومونه نه وي زه مشوره نه زه کله هم داسې خبره نه شم کولی چې هغه خبره زما بل تاسو دغې له ګورو ما ورته ویل چې ما له 50 ټلیفونونه راغلو او زه به هغې بعد هم بیا غلطه خبره کوم په تقریر دی ما وګورو 50 ټلیفونونه راغلو چې بایي ما له تاسو دا هغه ونه کړو تو هر څه جوړ کړی ول نه مو چې کتلو د شینو له ولاکه خوند راکوه خو څه مو کړی وی مجبوري وه بل خبره سي مو داسې فیصله نه ده کړې چې کولې مو دا شی منله نه بیا یې نه منو بیا یې نه منو چې څه درې کې به انشاءالله تعالی چې نر نه تڼا جوړه کړي او نه بر نه پولیس درې له راشي دا دته هغه سره یم چې انشاءالله تعالی چې زه ژوندی یم که نه دا شی به بالکل نه کېږي فکر ما ساتو اوس حکومت زورور ده که تڼا دی په کواټ کې جوړوي که په پېښور کې جوړوي که په اټک کې جوړوي که په اسلام آباد کې جوړوي نو تاسو خپله وګورو چې خبردارې کې خو در تاسو له دای پته نشته نن نه یو کال مخکې بغ جمال جی دیمو د ماما زوی ده ملک ول خان زوی ده بابوزو هغه راته چې تروپر تڼا ورته چې دی که تڼا جوړه تاسو په هغه له مخامخ پیروز دي میله پټی دي ما ورته چې ورته وایه چې اول برسامه کورسه بیا دا ورته وایه بغ جمال نه پوښتنه وکړه چې بوی دا د شپې به قومونو مو د قومونو مشوره دا بله زه نه خبره کړشه نه کیسه کړشه نه دې کې ما څه کار شته ده مو دغه پر لګیو زه به کله داسې وغواړم ما چې څوره کار په پولیټیکل کې کېږي مو څوره کار د خلکو خدمتونه په پولیټیکل زه به اوس دا لکه سړی په کچه کې داخلیږي ولسم نه راسي
زبا دی پولیس تر وصلین جونا پولیس بزاقه کون سوال نه پیدا ویگی زب نه پولیس لاتسان نه خدمات کون چا نه پولیس تر ما تا آغاشت زب بلکل کابایلیم و دست کابایلی ما قربانه چانه پتی ندی ما خو بعد ای چانه پت ندی انشالله و تعالی چه نمی رشپات خوراله نه رشپات خورم دی کام دی پارا زهر وی قربانه لطیارم خدای فا فضل سر انشالله چه زش بنده هم فکر ما ساتو مو بچو کداس زنا ټیک ز لوړن نه پارو مو تکرر نه کا تکرر د مو غور واغ نه تاسو لا پاته لیک چې بو څنګه تکرر کړه کا مو ته لسی ز خوشاله و د مو خو کارو کو دا و بیا تاسو غور چې مو ته ویل چې دا شعر کا تو په دا ریک کړه او دا کار د کړه دا خو تو خپل لا کار سټل لا د کوم زور نشته او دا ریک ان شاء الله تعالی چې خپل زور د سره کول شم امید لرم چې خبره ته تاسو د مو خبره وارو بیا به نه هغه سر کاو کله به نه ور کا هغه کوئی ذات زلات د الله په لاس کړه نه مو تاسو له عزت در کړه نه مولا چارو کړه ای ارته چې کوي پور دیګار کوي خدای دا هغه کوي چې مو ټول پاده ان شاء الله تعالی بازګل به خبره نه کم نه ډیره مې ربونه شکریا.